عزیزانو دا اللہ توفیق دے چی چالا خدای ورکی او داغد بدننا داغد مالنا داغد اولادنا اللہ دا دین کارواخ کہ تاسو خیالو کئی دنیا کے دیر لوی لوی دولت من خلق شتا دے اللہ دا توفیقم نور کئی چی یو جماعت تا صف قدر واجی اللہ دا توفیقم نئی ورکڑے چی یو غریب تا یو وقت روٹائے ورکی اللہ دا توفیقم نئی ورکڑے چی پا یو خوار او نادار کلی کی یو کوئے اوباسی او دا خدای مخلوق بوبو پہ سیرا داغی دولتونا او داغی مالونا ٹول شراب زنا کلبونا گڑے دا دا خزو دا لونو دا زامنو عیاشی دے بنے آج یا دولت ایخ ای زانتا او دے سو کی داری کئی قرآن کریم کے لسم اسی پارا کے اللہ فرمائی چھے کم خلق دولت جمع کئی ولا ينفقونها فی سبیل اللہ او اگا دولت دا خدای پلار کے نہ خرچ کئی دا دے سڑی دا مرگ نباد با یوم یحما علیہا فی نار جہنم فتکوا بہا جباہهم و جنوبهم و ظہورهم دا دولت با دا دا جہنم پور گرم کریشی او دا دا تندیل با پی داغ ور کریش بیا با پی دا دا دڑو لداغونا ور کریش بیا با پی دا دم لا لداغونا ور کریش دا درے زیونا اللہ تعالی خاص دے دا پارا کرد چی دا اللہ پا نم تانا مطالبو شو نو اول دے ور تا تندے چوش کو نو فتکوا بها جباہهم اول با پی دا دوی تندیو دا غلیش بیا چی دویم زل مطالبو شو نو ڈاڈا ڈکڑا ور تا مختی تی وارو لو نو بیا بے ڈاڈو لداغونا ور کریش بیا چی پا درین زل تی مطالبو شو نو شا اکڑا ور تا نو بیا بے شا لداغونا ور او بیا با ور تاوی لیشی چی هادا ما کنستم لی انفسکم دا اغا دولت تے چی تاسو دا خپل زانونو دا پارا جمع کرے ہو او دا خپل تعیش اسبابم پی برابر کری ہو خدای تم نور کولو دا اغا دا زما عزیزان دنیا دا آخرت دا کروندی زیدے آخرت دا پارا کر چی دے اغا دنیا کی مرگ نباد نکی نو دا آخرت کر یا با بدن کئے مال و دولت در سرنی دا بدن خدمت تی دا چا در باندی پیخ شو منڈا باور سروائے خلب آغا دا پار استعمال ہے اللہ حاضر کیا دولتو دا دولت خدمت بے کئے نو دنیا دا آخرت دا کروندے زیدے دا قسم کارونا بکے نو دا مرگ نباد بس دا آخرت خی تاستا پتا دا و دے قرآن کی او قصہ دا دا غیتا دا یوسف علیہ السلام قصہ ہو یوسف علیہ السلام دا پلار نورکو سلویخت کالا او پلار او حضرت یعقوب علیہ السلام سلویخت کالا پا دی یوسف پسی جڑے دلے ہو حتیٰ کہ دا دستر گو گاٹی دا او بشو دا اوخو پا شکل کے راو بیدے علماء لکی چے یعقوب علیہ السلام خودر لوئی پیغمبرو دا دمرا لوئی امتحان کے خدا پاکوالے اچھولے ہو و دیکھ راز داو چھ دی یعقوب علیہ السلام تے یو رضی یو سڑے راغے وے سیب اگے ما اگے اگر تیل کے نا روٹائے تیاری گی یعقوب علیہ السلام پس بلکار کے مشغول شا دا سڑے تی ہیر چھ ہیر شو اگر دا سی اگے لارو چھ اگے لارو نو اللہ ورطا ہوئی یعقوب علیہ السلام تا چھ یعقوبا کدی سڑی ستا دا روٹائے پڑ لے وے نستا پا دی روٹائی با دا سلویخ ترزی عبادت کرے گئے دا تبیا سلویخ ترزی دا روٹائی ضرورت نو و تا دا دنا غافل شوی دا دی پا بدل کی با دی سلویخ کالا جڑو ما نو دا یو اوگی نا دا یعقوب علیہ السلام غفلت سلویخ کالا او جڑو لو او گاٹی ولو بکڑو دا اوخو پا شکل کی راتو اکڑا ہائے برحال ما چی منش پا او رز پا دی دنیا کی دے انسان دے ضروریاتو نغافلیو زما عزیزان جماعت اللہ توفیق ورک حجی سیبتا جماعت جو خو جماعت اوی مسجد تو بنا دی شبر میں ایمہ کی حرارت والوں نے
من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا جماعت خجور شو خو زار زنگیان زان نجور میں دا دی علاقی خلق دا جماعت پا منزونو آباد کئی پا تلاوتونو آباد کئی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وہ یا امام مالک و غالباً پا دی ائمہو کی یو امامو اللہ پا خوب کیو لیدن ورتوی چی یا اللہ تا پا چش دیر خوش آلیگی اللہ ورتو فرمائل چی زپ دی دیر خوش آلیگم چی زما بندہ دا قرآن تلاوت کئی عزیزانو چی لک ازگار وقت در تا ملاویگی قرآن وائی تلاوت کوئی عبداللہ ابن مبارک حج نر آروانو یو بڑای خزائے پلا رولی دا بڑای چی ویلی دا نو آگا سلامی پیواش بڑای ناستا دا ببر اگونی شرائی پزانا چوری دیور تا وی السلام علیکی ورحمت اللہ السلام علیکی ورحمت اللہ بڑای دا سلام جواب کئی ورتوی سلام قولا من رب الرحیم دا سلام جواب دا قرآن یو آیات ہوئے ہو عبداللہ ابن مبارک تے وائے عبداللہ ابن مبارک ورتوی چی چرتا نر آلی نو دا بڑای ورتوی چی من یهده اللہ فلا مضل لہ ومن يضلله فلا هادي له عبد الله بن مبارك وي زپول شوم چې دی بډای نه لار غلطه شوې ده د بیابان کې ناشته ده لار ته غلط ورته وی زی کوم طرف ته بډای بډای ورته بیا د قران آیات ورته وی سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام عبداللہ ابن مبارک کوئی زب پوشم چی دا بڑای دا حج نوز گارا شوی دا اوز بیت المقدس تزی نوی ما ورطوی چی سو رزی دی دل توشوی چی تاریان ناس دے بڑای ورطو بیا دا قرآن آیات دی چی سلاس لیال انسوی دریش پی دل عبداللہ ابن مبارک ورطوی چی ستا دریش پی دل توشوی نو تخریص نا بڑای ورطوی چی هو یطعمونی ویسقین واللہ چی پا دے زنگل کی مالا خدای او بم را کئی او روٹائی پرا کئی کولے شی خدای کنا مم خوص روٹائی پسی منڈی ہو چیتا دا خدای شن روٹائی با تا پسی منڈی ہو تا پس چیتا دا خدای شن تا دا بندہ در پریخو روٹائی با تا پسی منڈی تا دا بندہ اسرا پریخو روٹائی با تا پسی منڈی کتر تا چیزا تلے ما زمان مرگرو ما توی چی دا سفیر سر ملاوی ما ورتوی چی ما سکار دے چیزا سفیرانو سر ملاوی زمیل ما اے ما کا دا سفیر شوقی دلتا دی راش کنچ ما سکار دے چیزا با سفیرانو پسے کرتو وچنا خبر آدھا ما داڑو خبر آدھا نا سفیر تدا خبر اور سے دا چاہ مولانا سے دسی ہوئی نا خسڑے ہوا پخپلا را آگا ما تے یرا تا دسی ولی ویلی دی کز ما زیتر آگلے وینا قدا فنو ما رحمان بابا تا اورنگزیب بادشاہ ہوئی چتا زما دربار تا کلا کلا رازا نو رحمان بابا ورتوی چی نن پترخ کی میں جانان پلاس کی میں جان دے زکا اورنگ دا زمانے زما غلام دے اورنگ زیبا پخدے میں دی قسم وی زد یار تصویر پترخ کے او دا میو جام پلاس کی گرزوم نزا اورنگ زیب بادشاہ دا زمانے خپل غلام گرمان نو ما ورطا السفیر سے خبر ادا دا چھ ما سے احتیاج نلی دو پخپل طبیعت کے چھ تالہ در سمدرنے ہو وارم خدای کارو سواب پا دے کے ہو چھ تزما ستڑی مشی لراش پا دے کے سواب نو چھ زستا زیتا زکا دا غریب مولائیں غریب سڑے دا سرمایدار پا دروازہ کے ڈیر بدخ کاری
او سرمایہ دار دا غریب پا کسا کے ڈیر خخ کائے دام واؤرے مالدار خو بیئی بیادا اس خار نچے بار کم خلق روزی دا مالدار دی دا واؤرے کئی او غریب سر نیکی کول گوارے نو غریب زان تا مرا گوارا گور تا مرا گوارا جواب ور پس مکاوا دشپی بوزائی واہا بوزائی او نیمش پا کے ورش و دروازہ ور تا اٹکاوا پیسی وی که اوڑه وی که غڑی وی که چای وی که چینی وی دا سی پندو که اولا ورکا تسوکی ویزهی سوک نیم دا خدای بنده و مطالعه می دا شعر اوڑه دا بطیرا چی دی اون پیجه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی پا آغا خدای باورو که چی تا دا خدای پنوم ورکڑو که و پا دی خیلاسی ورکی و دی گستم پتاو نلی دا سی بچا تا پتا نہیں لگی دلے دا قیامت پورز بیلانو شی چی دا سڑے دا دے ٹولو دا منزو باسی و جنت دے نن دا دنیا سرمایہ دار کو خلق زان ترہ با اعلانو کی چی پلانے زکاة ور کئی نو چی زکاة پسی ورش نو دری با سکا در کی اور لس بروپے در کی یو دری سکا با دی ہوئی بیا با چی دے لس روپے در کی پا دے لوار کی کی او دیر لوئی مالدار داغه دا زکات خاص ورز و دا خدای شان و باغه ورز زمال تا پیخ شده چه دا غوبل میولی دونو بز یو یو بیدری دری سوکا والو او بیا بیا لس لس روپه ورکوه ایو سری ور سر سچیرو که ویلی سیوی تڑی نو زور نزدیشم ما ور تلاجی سیب گور سوک چنن تڑلو یا و حلکا گور سوک چنن تڑلو یا و حلکا پیخ با پا غوشی چی با تڑلن با وحل کا دا دی لس روپو پای وسکی چی تا پی سڑے و تڑل نو دا خوب دی او سات تڑلے چی تب پی سو کالا تڑلے کی تا بدبختا تا کمبختا تا ورکڑ دی تا شکر و باسا شکریہ دا کا دا اچا چی تولا سیو سیو اگر قبول کی دکھا چی دیکھ خود جنت تے دیکھ خود خدا رضا دا دا غریب خلک نورای چول دی که دا خدای رضا دا ستا پا غریب ایسے سان نشتا ستا غرز دا خدای رضا سلو لکا حضرت علی تے اور بی بی فاطمه ہوئے تبا می شوی دا خلے فن می خراب تے یو انار پکار بازار تلالو یو انار اغسطے دے را روان دے لار کی یو بلنگ پرو حضرت علی تے وی دا انار مال راکا وی والا وی نا دا سنال دل تکینا انار مات کا دانے دیو باسا زما خلا کے راجوا زنا جوڑے ملا سنا نشم پزولے جزا انار اخرم بیا میں خلا پاکا کا بیا لاش تا دم را کولے شا دیرا خلا کینی زخم الانار دیوڑا زا اگر ام دسی کولے شا حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ کینا اس تو انار اس بین کو دا غریب پخلا کیا چی پاکستان مالدار بدسی ہوگی اب ایکی مالانا سیف رائے گا تو ہم دا جنت ٹکٹ مالدار سڑی لور کے پر خبر ہو پائے مونگ دا غٹ سانڈا چی مونی مخ سر ہے جنت انہاں کے دی جنت سر سکار دا جنتیان 170 کالو یا بڑا دے وہ سمجھون دے دے 170 کالو وہ سمجھون دے دے آغا سر یا علم دے کشف قبور وردو خبر کی دا مڑی حال معلوم مول چی دا دت سا حال دا علم یا مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ سراؤ یا دے سڑی کا ما دا شپی پا لس بجے ورطا ہوئی ما تا دا قبر یو کشفو کا چی زم یو مڑے ورطا رازا ما تاوی رازا چی پاسی دو کشو ما تاوی چی مڑے در تا خیم خود دیا دیرو که دسی مڑی نیشتا چی وی کو ریوڑا دے خوش آلش دا ٹول پا قبرونو که ناس تی او وقت دی پری کی گی لگیا دے او سوک دا پی کوڑے گن دی پا قبر کی تلی گی لگیا دے پا کڑھی گی نو کدی اوی دے نو ٹول مر بر اٹھائے خندر نکی شپے لس بجے وی دا کوٹے نا میں بار من ڈاکڑا مال جی ماتے مخے ویرا زا خیم در تمائے نا اتر گیا زما عزیزانو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی صحابہ ہوتا چی کاش کد دے یری نوے چی بیا بتا سو مڑی نخا خوئی نو ما بد دے قبرونو حال در تلک خودلے وی چی لان دی دی سر سکی تو خو خوڑے پیواچے ہو خبر اخلاس شی بس مر شو لارو نا مر جرت دے تو خو بیرا غر کا اوس شوا اوس غرق شو پا مر غرق نو اونو پا جوند دا مر چی شو غرق دا سی پولیس سنی وو چی خلاص ای بے بے سو دا سی عدالت للارو چی زمانت بے سوک کئی عزیزانو سوچ کوئی مون غرق کیو دا دنیا یو عارضی ہوندی زیر
عارضی سوک شل کالا سوک دیرش کالا سوک سرویخ کالا سوک پنزوز کالا بیا روان دیت اخپل کو حضرت علی کہنا اس تو انار اس پیل کر غریب سڑی تفلا کیا چوا آچوا چفلائے والا پخپل لمن پاگا اولا کورتا چلارو بی بی فاطمہ اور دی انار دی راوڑو وی بی بی انار ہمیں راوڑو خلا رکی دا سی چلو بی بی فاطمہ وی الحمدللہ خدای چې زما په نوم کوم انار را روانو استاد غریب خېټه کې ده حضرت علی خاون تا وګوره او بیا ښځې بی بی فاطمه ته ته خو خپلې ښځې ته وایه که نه چې ښځې تاله مې یو شی را روان کړی و لار کې یو غریبه ښځه وه هغې له مې ورکړو زمونږ ښځې به څه وي وایي بس که ته مونږ ته معلومې ستا کور ته چې راغلې ما ښه ورځ نه ده کتلې استاد وایي داسې که اوس بی بی فاطمه غوندې ښځه به کوم ځای پیدا کړې او حضرت علی غوندې خاون به کوم ځای پیدا دروازه وټکېده یو سړی راغ نه انارې په لاس کښې نیولي دي او حضرت علي ته وایي چې دا خپله امانت وه حضرت علي ورته ویل څه دي وایي دا ستا نه انار دي حضرت علي ورته ویل دا زما نه دي وایي چې ولې وایي بس زما نه دي نه انار یو هغه ورته ویل په خدای قسم دا ستا دي دا نه انار حضرت علي ورته ویل په خدای مې دې قسم وي که دا نه انار زما دي زما نه دي وایي وجه خو وایه د خدای بنده وایي زما خدای ویلي دي من جاء بالحسنة فله عشر امثالها چاچی یونی کی اکرن زبد یو پو بدل کی لس ورکوم نما یوانار خدای لا ورکڑے زما لس کی گیو تارا اوڑی نه دی کلس وی خو زما دی کنه این زما دی زما خدای درو جن دی الستوری کی یوانار پٹ کرے راوی ویستو وی علی پو قرآن بانی بتانا لوی عمل کولو والا بل سوک تنش عرض میں داو چې بوډای عبدالله ابن مبارک ته وایي چې هو یطعمنی و یسقین په دې ځنګل کې والله مالا اوبم راکوي او مالا روټۍ دې پورې یو خبره وکړه هارون الرشید په ښکار تللی و چې ښکار یې وکړو خوړو یې څه وخت کې یو کارغه راغی او د هارون رشید د مخې نه روټۍ وتښتوله چې روټۍ وتښتوله هارون رشید په آس سوړ شو بس وزیران ورته ویل صاحب ولې وایي دا کارغه وچه د بادشاہ د مخې نه کارغه څنګه روټۍ وتښتوله پرېږده مای نه هارون رشید مخکې و وزیران ورپسې کارغه مخکې و دوی ورپسې ها ها کارغه د یو غره نه هغه غاړه واوړېد دوی ورپسې و څه ګوري چې د غره نه هغه غاړه یو سړی دی داسې لاسونه شاته پې داسې په پټکي او په څادر تړلی پروت دی دې کارغه هغه روټۍ یوړه او دې سړي له یې په خوله کې ورکړه اوس هارون رشید د لرې نه دا نقشه ګوري چې په خوله کې ورکړه چې دوی ورنږدې شو کارغه والوت سړي نه تپوس کوي چې هلکه څوک یې وایي صاحب سوداګر وم دلته وایي په دې لاره تېرېدم غلو وشو کوله غلو وشو کوله په دې خپل څادر او پټکي را تخپې او لاسونه وتړل مال یې رانه ټول واغست او هغې لاړه څومره موده وشو وایي درې میاشتې وایي د روټۍ د اوبو څه چل کې وایي په خدای قسم چې کله نه هغوی تړلی م ورانه تلي دي دا کارغه ټیم په ټیم اوبم راوړي په خوله کښې راکوي او روټۍ م راوړي په خوله کښې راکوي مولانا ایروم وایي السبب ها بگذرو تقوا طلب السبب ها بگذرو تقوا طلب تا خدا روزی رساند بے سبب وی هیله جوړول پرېږده هیله جوړول پرېږده تقوا وکړه خدای سره جوړه وکړه چې خدای سره دې جوړه وکړه خبر به م نه یې روټۍ به تا پسې منډې وي په ځنګلو کښې به پروت یې حیوانات به یې روړي او تاله به یې خوله کښې درکوي خدای سره جوړه وکړه خدای سره دې جوړه وکړه دنیا به ستا تابع وي هر شی به تا پسې منډې په خدای باور وکړه زه یو ډېر ګناګار ډېر روسیا ډېر شرمسار صرف دا چې ما چرې د اهلي دنیاو په مخ کښې خپل ضمیر خرڅ کړی دی د اهلي دنیاو په مخ کښې مې خپل سر ټیټ کړی نه دی نو چې دغه خپل خدای ته مې څه ویلي دي سهار مې ویلي او ماښام یې کړي دي سهار مې ویلي ماښام یې کړي چې څه مې پړه کښې راشي او دې خدای ته مې ویلي نو ده کړي دي او د خدای نه لوی کارساز یې بل څوک دی د خدای نه لوی کارساز یې بل څوک د خدای نه لوی معین او لوی مددګار بل څوک دی
تد خدای شي خدای بستا شي دا ټول کائنات بستا او دام درتا وای چې په خپل زندګۍ کې می والله العظیم چې په دې سره جګه ولاړې ټیټه خبره ورته نه ټیټه خبره نه ده زکه چې زما دا ایمان ده چې زما مرګ او ژوند زما د خدای په لاس کې ده زما عزت او ذلت د خدای په لاس کې ده زما هر څه د خدای په لاس کې دي انسان هیڅ نشي کولی ما سره چې زما خدای ما سره جوړي کیا ډر ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف کافی ہے اگر ایک خدا میرے لیے یو خدا زما مرگرئی دولا خدائی میں برخلافی ایت سوکتا نشی کوئی یو خدا میں برخلاف شی اور دولا خدائی میں مرگری وی سوک میرے سی رو لے نشی سوک میں خلاص ہو لے نشی سوک میں بچ کو لے تاسو گو رہی پدے پاکستان کے دسے خلق چی دا اللہ دا وجود قائل ندی روس مزاج او روس مذہب خلق دے خدای نشتا نماوے سوپر پاور پا دی دنیا کی روس دے دا غی صدر او برزینیف دا برزینیف چاگا ورز مردار شا او تاسو پا ٹی وی باندی لی دا چی خخولو اسمک دے خخ ورغور زولو دا چار اونی وو دنیا کی خواہ اول نمبر طاقت روس دے او دا اول نمبر طاقت صدر برزینیف ہو نو بلکم طاقت چې برزینه فرونی او مرداری کوسمه کې لایو خفي دا چارو خلی بیا چینګي دلته خار کې وړه اعلی ست مجلس دی ورته دا غټ غټ سنداګان چې پکې دي ته اعلی ست مجلس وي نن سبا غټ هغه ته وای چې نه خزه نه خبري نه لور نه خبري نه زوی نه خبري نه ځان نه خبري او بنگلی وی او موٹری وی او دولت وی او کر و فری دوی خبرو تا آلا ستا کدوی غل خوریم آگے تا آلا ستا مجلس وی مون کشات خورو مون غل غریب سڑی خلینا جشات بیگی خلگے خلے دیو آ غل دی خلینا بیگی او دا معتبر خلینا کا غل بیگی نو مون لمن روالی خان خلینا دی شاد بیگی مون دسیو کا چاپلو سگر دا بے بیٹھے کیا یاد کرے وقتی چه ماوی جدا مون مثال دا گڑو بی هر چا چې راته واخه داسې داسې کړ پسې بې بې آواز کوي واورئ مړه شئ خپل ځای کې محنت کوئ مزدوري کوئ ځان د خولې وباسئ خو د اهلي دنیا او په چوکاټ سر مږئ اهلي دنیا او ته چاپلوسي مه کوئ اهلي دنیا او ته پچ پچ مه کوئ بئس الفقیر علا بابله د لوږې مړ شه په خپل ځای کې خدا اهلی دنیا وقت کې دا یو بزرگ روټای به ولا تیار راتلا یو سلور ورځې په امتحان د پاره روټای بند شو لاړو دی یو یهودی په دروازه کې سوال وکړ هوګیا هغه یو سلور روټای ورک و چې روټای ورکړي دا یهودی سپه ور پسې غپلی دا یو روټای ور واچول بیا غپل بلې ور واچول بیا غپل بلې ور بیا غپل بلې ور واچول چې سلورمه ما سپیو خوره بیا غپل اب بزرگ ورته خدای دې بے خوبا سخوا مالک دې سلو روټه را کړی او سلو واړه می دروازه چولی نو اوس ولې غافي خو ځکه نه اس پی ورته خدای ستا بے خوبا چې مالک دل روټه را لګل نو داغه عبادت دې کول او چې یو سلو روز امتحان د پاره در باندې روټه بند شو نو را دې خدای دې دشمن تو کو سکه دې سوال دا يهودي خدای خدای دشمن دې زه دې يهودي سپم چې لاس ورځ نه هارین د دد تر نه د بل چا تر تنظیم او تا سلور روزی روٹای دی امتیان دا پارا بندی دو نباد رالی دا خدای دا دشمن تو گوزا کی دیسی عزیزا نن وقت نهارا تیرک والله والله زدر توائی زدر آدم خیل قوم سر تعلق زمانی که دمرا مالدارو چه پا درکی دا چا چیلائی نو زمان بمیخی والا آره دا درکی چنن کروڑ پتیان دی دا بزمان دا نکه شملو پسی راتلاو روٹای دا ور شملو چه سوخ که قبائلی انقلاب را بانده را گه یا زمون گونده خطو گنو او یا بیا زمون گونده خوار سو زمولاتوب تا دا بده ورده تلیم چه زما پلار سرا زما پریمری سکول ویلو که دره انه نوی چه مالی پی کتاب آگا ما دا جمش پا دا اسپ پا زل که تیرا کرده دا چه من کرا بڑستن دا ما سبقونه چه ویلی دی سوڑ سو کڑک نبا می دا پیاس پانا تا وولا آبا مخڑو سبا کتاب با می دا شپی دا سپوگمائی پرانا کتا یا دا سرکونو سٹیٹ لائٹ چی دے دا دی پرانا با می کتا
زمون د جماعت امام چو هغه به بجلی بلولو ته نه پرېښوی بیا خرچ ډېر دی نو د شپې سرک باندې به ولاړو کتاب اوس خو مولیان راډ ته هم کتاب نه ګوري ډډه خېټه د شپې دا طالبان پراته وي یارم راغی دغه زیړې خورواګانې چې وخوري د هغه پلار بیا کتاب کتي کتاب خو وږې خېټه کټی خیالم راغی دي اوږه خېټه باندې هر څه کېږي نو مونږ د سبق دنیا داسې وه د سبق الحمدلله په هغه وخت کښې زما د بچپن ریکارډ وګورئ زه به چا په جنازه کې سقات اغستو کښې نه یم لیدلی چا په جنازه کې پیسو اغستو کښې نه یم لیدلی چا په کورونو کې ختمونو کښې په پیسو اغستو نه یم لیدلی اوږې مې تېره کړې ده خو کروک جبیل پہ سرے کفن میرے قاتلوں کو گمان نہ ہو کہ غرور عشق کا بانک پن پس مرگ ہم نے بلا لیا کروک جبیل پہ سرے کفن میرے قاتلوں کو گمان نہ ہو ماں بچپن طالب گیری بیا شپارس کال پہ دارالعلوم سرحد کے مدرس ہوں پنزلس روپے میاش شپارس کال طالبانو ته سبق اووه ګېنټې درس به ما کول پنځلس روپۍ دا واوړه د دې مالګو منډۍ یو ډېر لوی اړتي هغه راغی مدرسې ته زکات یې راوړو چې زکات یې راوړو نو د طالبان او استادان یې ټول را جمع کړه طالبانو لهیې دوه دوه روپۍ ورکړې استادانو لهیې پنځه پنځه ورکړې زما نمبر چې راغی زه هم د مدرسې مدرس وم پنځه یې مال هم ونیوه مال زه نه ویل واله مال نه ده لس کړې هغه دا خیال وکړو چې دا جوړ لږي دي ما یې نه الم شلې کړې ما یې نه الم دېرشې کړې ما یې نه الم پنځوسې کړې مال نه الم سلې کړې ویل والله چې اوس بیا لیکن یا ځان وام او یا تا وام سل مې واغوستې چې وامې غوستې هغه سیټ خو لاړو دا مدرسې ټول طالبانو مولیان ما پسې شو چې دا تا څه چلو ما وې دا مې څه چل وکړو ما کېنئ چې ستاسو ته تقریب چې کېناسته مال دا مې درته ښودل چې دولت یو سپی شی دی چې څومره لتې ورکې نو درپسې بغاپي څومره چې لتې ورکې درپسې بغاپي پنځو له مې لته ورکړه لس شوې لسو له مې ورکړه شل شوې شلو له مې ورکړه دېر شوې دېرشو له مې ورکړه پنځوس شوې پنځوسو له مې ورکړه سل شوې که دې سلو له مې لته ورکړې وی دوه سوه کېدي دا مې درته دا ښوده چې ډېر زر داسې لاس کوه ما لږ لاس داسې راښکلی ده بیا په یو روپۍ دوه داسې زر د جنت ټیکټ هم سړي له مه ورکړه یو سړی مړ دی اوس په قبر باندې صاحبه غوړ غوندې سقال مېلاو شو دعا وکوئ چې خدایه ته واړه جنت هلکه چې ته واړه جنت ته ته په پنځه روپۍ دله ورکې دا نور خلک به چېرته ځي او دا ته واړه جنت و ته چې دی ټیکه دار دا ستا په تصرف کښې دي چې ته اته واړه دله ورکې غوږ کېدئ د دعا چل زده کړې دعا کوه وایه نه دوزخ کا ډر ہے نه جنت کی خواہش نه دوزخ کا ڈر ہے نه جنت کی خواہش وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے ہیں محمد پہ دل ہم فدا کر چکے ہیں جو دینا تھا ان کو ادا کر چکے ہیں جنت سے اور دوزخ سے خبر بقید خدا رضا جنت اور دوزخ خبری مشتا دعا بدا کے چے پروردگار استا رضا میں نصیب کا اے خدایا ته راضی شه نو چې د کور مالک تا نه راضی شو نو کور اټومیټیکلی ستا شو په دې خبره پوهېږي هر څه شه خبره او دعا به کوې د خدای د رضا چې ته راضی شه ستا رضا ما ته نصیب کا څه نیکي دې وکړه نو د ابراهیم علیه السلام کار کعبې حکم وشو چې کعبه جوړه کعبه یې جوړه هغه کاڼی چې کوم د کوازې کار به کولو د کعبې په خوا کښې اوس یې بربند کړی دی د اپریل کښې زه عمرې ته چې تللی وم شوق مې و ډېرې زمانې نه خدای را ته وښوده دا کاڼی د ابراهیم علیه السلام د خپو قدمونه پرې اوس هم دي دې به د کوازې کار کولو کعبه تیاره شوه جوړه شوه خدای ته یې وویل چې پروردګاره ستا د حکم تعمیل خو مې وکړ ربنا تقبل منا
خدای دا مونگا چی کم محنت و سعی اوکڑا دا اس قبول کا انکا انتا سمیع العلیم دا اوریدون کے اوتف ہوئی صدی اوکڑا خدای دا پخپل در کے قبول کا لوئی شے چی دے دا دے چی اللہ قبول کا کار دی مو کا خدای ہوئی نی قبول ہم ستا سے زور دے ورسا نا قبول اک او اے اللہ ستا رضا راتا نسی جنتون نو حور او ملمانان او پلانے او پلانے دا کسی مکاو صحابیو خدایا پا جنت کی خی طرف تا سپینا مانا دا مالا را رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لہا خدایا بندہ دا ہمو ہے دعوی ہے جی خدایا ستا رضا میں نسیب کو دے جنت تا خالی میں ننا باسا چی دننا لار عرض بیا ستا دی خبر اپنا نواتو کے دا تا سپو شد نارد میں داو چی دعا کہے خدایا ستا رضا میں نسیب ترازی شا رضیت باللہ ربن وبالاسلام دینا وبمحمد نبيا صلى الله عليه دار وقت وای اے اللہ استاپ ربوبیت راضی استاپ دین اسلام باندې راضی خدا ترا ناراضی شه دا چل تک زما دیدان عبد الله ابن مبارک کا خزی توای توای چی زیکم طرف تاورتی سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام عبداللہ ابن مبارک ورتوئی چھتا مسجد اقصا تزین ما سر اوخ شتک دیگر چی پی سورک ویل دیر خد اوخ چی کینو لو دا بودھائی پی سوری دا نو عبداللہ ابن مبارک توئی قل للمومنین یغز من ابصارهم اے عبداللہ ابن مبارکت شاکان اور اس ترگ پٹی کاز یو پرددار خزے ماں پوخ باندی سوری گم اسی نچستا نظر پا ما پریوزی زما سطر پا ما چیو تب گناگار شے بڑھائی خزا عبداللہ ابن مبارک گندے بزرگ تاوی تشاکا زپوخ سوری گم چی زما سطر مات نشے راشا پا دیکھ پل ملک دا زوانان و حال دا جنکو حال دا خزو حال دا دوی دا چادرو حال دا دوی صدر کے دا شاپنگ حال دا سنیما حال پا یو بجا او گورا سنیما بخ کی تی خزی تی دیر روزی کسڑی تی دیر جشن خیبرو لگی او گورا چی خزی تی دیر روزی کسڑی تی دیر دام خزی دا دی خزو مرون چی کینی او دی خزو سرسو پسرک چیڑو کی وی تو گو رہا دا سی کمینا وقت را گئی چی شریف خزا تی پلار نشی تیرے دے دا سی وی کلا یعنی دا پلارو چی تیری دا شریف خزی وی دا سی کمینا وقت را گئی چی شریف خزا تی پلار نشی دا شریف غصہ کہے چا تجارے ما ایس ترقی پخ پل ملک یعنی دا لی دے ایس سوا دا خزو دا ترقی خزی دمرا لرے لارے چھ دا خوبا یو شری نظام پا دے ملک راولی چھ لس پی راولی دا خزی با بیارا وقص ہر حکومت چرا غلے دے دا خدای پا عظیم قہر اختا دے دا خزو حقوق لا تروس ندی اریانی چھ دا دوی کم حق دے چھ تروس خوری نپورے تحزیب رکھ شو دا مسلمان قوم دا ٹی وی پردہ چھ دا زمون تحزیب دے دا غیر پا پردہ دی او ڈم سرو کتو دا پاکستان علکان سبا لوگو رتول علکان واغا سے سرو نجل کری دا غیر اکٹر یا دا ڈم یا دا گویا چی سنگ سری آغا سے سرو نجل کری دا دی علکان ونسکو نسٹو نتو گو رئی دا بوی چرک نچالا کئی ویست دا دا دی دا ٹی وی پا پردہ باندی دا کتلی دی دا ٹول بوندیان چرگان دی اوس یو بل لباس تے چی دا کمیس دیزے کے تنگ او لان دینا ارد دا دا ٹی وی پا پردہ دا یو ڈم جامعی کتلی دی تنگ پینسے دیزے کے تنگ لان دینا ارد دا غا ڈم پا گورا ٹولا لکان دا سی جامعی جو لی دا دا ڈمان لباس دا خزو پا دا پردہ دا خزو لباس لو لو گد کمیس او تنگ پینسے ٹولو خزو تاو گورا دائی دا غیر پا پردہ چھے دا کمے ڈرے کم قسم سارو گوری ورشی پا صدر کے دا خزو دا نیانو دکانونا چھے دی تا دا پی خور او دا صدر خزی ورزی پا 120 130 150 روپے دا یوی خزی سار دی یو نکالا تلے او ماں نو
هلکه راشي که نه دا نکاح زه به تړی یو بجه شوه وی جینۍ نشته جینۍ څه شوه بیړی غرکه شوې صدر له خر جوړولو له تلې ده دا څوک دي خو زه ورته یو که نه دا مونږ چې لږ ښه یو یا ښځې مخې دي خوار یو خوار یو که لږ غوړ شو ته بیا مونږ هم ګوره د بدې ورځې ښي وایي ګربه یې مسکین اگر پرداشتې تخ به گنجش از هوا برداشت دی غریبی پیشوله دی که وزر اوله گولی پا هوا که با ده مارغانو بیڑا تباید عزیزان بودای خزادا او عبدالله ابن مبارک تا ده قرآن آیات وی چه قل للمومنین یغد من ابصارهم ای عبدالله ابن مبارک تشاک استرگ پتکا زیو پرددار خزایم پوخ سوړېږم هسې نه چې ستا نظر په ما پرېږدي او ته چېرته ګناهګار نش عبدالله ابن مبارک وایي ما شا کړه او سترګې مې پټې کړې دا چې په اوښ سوړېده اوښ منډه کړه او دا تې پرېوته زه وله راغلم چې او بوډی تا خو ډېر تکلیف درته وش ما ته وایي ما سواب من مصیبت إلا بإذن الله چاتم یو مصیبت نرسی مگر دا الله په حکم عبدالله ابن مبارک مانا بس بد عملی شوی وی نو ځکه خدای مالا پی سزا را عبدالله ابن مبارک وی ما بیا اوخرونی وام کینولو دام پی سورا کړه د اوخ پڑے منی ولی دے دا په اوخ سورا دا او زور سر روان غریب ادم منزل مقصود تیرا سی منزل مقصود تیرا سی تو خود نیر سرو درے گا تا پرس کالا کہنا فلانی کور دلتا دے خبر نہیں الکا فلانی دکان خبر نہیں لگ پوز نیر جی خبر کرے مکی چرچا دا سی کر اس عبداللہ ابن مبارک بم کم زینہ پیدا کرو سی بڑای نلار غلط شویدہ و پوخ سورکا اس بیت المقدس تیرا سی تکاو منزنا کنا کانا شیخ صاحب دل تاکلانه سره سی نیم خبر اللهم صل علی شیخ صاحب نیم خبر کر اللهم صل علی خدای دې کو نه ورانه کا په دغه درو چری بیڑا دې لار کا چې ستا اخلاق دا دي چې یو سړی نه لا ورکا دا سړی ته ورګ دې او ته اللهم صل علی ګور دې وران چې دغه وخت اللهم صل علی کې ثواب دې پر نشتا دې وخت کې ثواب دې کې دې چې دا سړی دې لا سونی سا چې دا څه په سیګرځي دا ور سره ولټاو خبره خپې مونږ خو بیړه غرکه ده خفه نشي وایي نوم دا ستا او د بل اخلم ځان ته وایم نوم دا ستا او د بل اخلم ځان ته وایم خفه نشي که مې نوم واغستو ستا جمعات کې ناستې ما د وظیفو ډکه ټوکرۍ پرته ده یو سړی راغی چې ملا صاحب وږی یم زه ملا سے ہو گئے ماں نشتکا ہو گئے ماں ٹوکرا ڈک او چڑیا اولے پکانی آخری من ڈکی زم خسڑا ہے ماں تا زم خسڑی ہے درو چری بھائی خسڑی توپ دیتا نو خسڑی توپ دیتا خسڑی توپ دیتا ہوئی چی پلا روانے دا غلو ٹوکرا در بان سوکوارے اور من ڈیک اخپے سب کے چې خیر دی که زه ګنده شم خو تا په ما تینده کووالو ستا خپه چېرته نه یې خوږ شوي په سړیتوب دې عبدالله ابن مبارک سا اشعار وایي دا بوډای ورته د پاس نه وایي فقرأوا ما تیسر من القرآن ای عبدالله ابن مبارک شعرونه مه وایه قرآن لولا اشعار مه وایه قرآن وایه وایي ما په قرآن لوستو شروع بیا مې دې تپوس وکړو چې بوډای ستا خاوند شته راته وایي یا ایها الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء چپ روانو سه تپوسونه ډېر مه کوه یو ساعت تېر شو بیا مې دې تپوس وکړو چې بوډای زامن دې شته وایي راته وایي واتخذ الله ابراهیم خلیلا وکلم الله موسی تکلیما یا یحیی خذ الکتاب بقوة عبداللہ ابن مبارک وایي زه پوه شوم چې د دې بوډۍ دا درې زامن
زامنو زیتے سبم سر اگوم رسی دی زامنو روٹای را اوڑا ما دی بودای تا اوڑان دی بودای را تاوی چه زنحرم وی مارتا جو خرد دا خو سخوڑ لیم ندی وی را تاوی چه سمم تم سیام الاللیل اللہ وی روجہ تر ما خام پوری تمام آوا نظم روجہ دا ما خام را غل این زید روٹای نخو وی ما ورتوی چی دا خود روجی میاش ندا وی بودای را تر و من تطوع خیر فهو خیر اللہ روجی میاش ندا خو اللہ وی کچا نفلی روجی اونی وی نصواب دے پکی ما نفلی روجی نیولی دا زامنو نای تپوسو شو چی دا ستاسو مور ار خبر چی دا تپوس کن دا قرآن آیات و یو جواب را کئی زامن ورتوی سلویخت کالا اوشو چی زمون دے مور دا قرآن نا بہر خبر آن دک سلویخت کالا سوک چی ست تپوس تیو کی دا قرآن آیات و یو اگیل آگا جواب عزیزان دا سراب تاو تعلق قرآن سا فیدا کولو نا بعد دنیا بم خکیگی و آخرت دین دین گنل پکار مذہب مذہب گنل پکار حکمران طبقے ار وقت مسلمانانی پا ہر زمانہ کے ہر حکمران چراغ لے دے اگو دعوی کرے دے چیز دے اسلام علم بردارن او پا دے ملک بدا اسلام ذرا علم پینزوش پکالا دے موجودہ حکمرانو شو اسلام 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 کارا ہیت شہن شو چی دا اسلام دیت سشی لکو زتا استوے ما چانکا حلوا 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 دا ما خامم پا کراشی ما سوتنم پا کراشی شپم پا کی تیرشی تا سو کورونو تملار شیو دیلوٹ سپیکر کیا ہو رہی حلوا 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 بیا سباشو حلوا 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 بل سباشو حلوا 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 پکی کال تیر شو دا بجلگر مولا لگیا دے حلوا حلوا تا سو براشی چا خدا یا دی بیڑا تبا دا حلوا دیت چشے سو وضاحت خویو کا سو تفصیل خوی بیان کا تا دیت چا زوان نور لپوئے گم خوا حلوا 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 پسری تو یہ دا سو شرافت عزیزہ دے دا سی مثال یہ اڑون تا یو الک راغے چی افی جی سے براز زمون کور کے ختم آڑون دا فیز ورتا ویلے چی سم پخ کری دی آغا ورتا جی کیرم پخ کرے وی چی کیر چنگئی وی جی کیر سپین غندے شئی او ساڑون غریب سپین و تور خوڑ پلی گی سپین شئی نو آڑون دا ورتا وی چی سپین چنگئی وی سپین دا سی دا لکا بطا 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 کانگو بطا آرون ورطے بطا چنگئی نو دی الگ دا لاس دا سکڑے دے دا غا بطی مخوکہ جوڑا کری دا اولان دے پی جی تیوے لاس راکا بطا دا سی دا سی مخوکہ بھی اگدا او بیا دا سی خیٹا گندی او دا سی شی آرون جی دا سی کتری دی ویزستا کورتا ختم لنزم ویچی ولی نزی وی دا کیر خودیر کوک شے دے دا خوب خوراک سرد ما خیٹا کیون خی گیر دے و سپین شے دے و سپین سنگئی لکا باتی پشان اس کلک پلیٹ کی کیر روڑے وے اوڑن دوے لے وے چلکا کیر سنگا شے وے فیجی سے بدا شے دے او دا سے سکڑے وے فورم کو پوچھے عرض میں داو چھ کم شے دا زوق سر تعلق لری زوقی شے آپ بیان دا چاپ سمجھ کے نرز بیان ار سمرا چوکے زوستا ستن چھ خوک شے جی دا سی پا دے پٹو کی او گنے کی گی او اغا گنی نا چھ دے بیا گوڑا اوزی او اغا گوڑے نا بیا دسی چلو شی او اغا بیا مل تلار شی او مل نا پا مشین کی چینی تے جوڑا شی او چینی راوالے او بو کی واچے او اغا بیا چسکی بیا خوک پا دے بچہ استا پا سمجھ کے خوک شہرانے چار سو را بیانے در تو کم خوک چھے چنگئی او لگا چینی در کم اخلے تے واچے خوک چھے چنگئی لگا گوڑا در کم اخلے تے واچے کم سی زونہ چھ زوقی دی آپ بیان دا چاپ سمجھ کے نرازی دین او اسلام زوقی شہ دے دیتا دا بیان ضرورت نشتا
اسلام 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 څنګه شه دے اسلام دا شه دے چې ازانیت و ازانی فجلدو کل واحد منهما مئة جلدا سوکی شه ازانیت و ازانی زناکار سڑیو زناکار خزا چی انیویش و فجلدو اوہ ایدادوار سلسل دوری دا اسلام اسلام سے شد غالو نیویش السارق و السارقتو فقطعو ایدیہما لاست غسطا خیلدہ سوکی شد اسلام جی دا شد چی غلبی او که خیری بیا بداسی چلی او که خیری بیا بداسی چلی او که خیری بیا بداسی برای نام پا دی ملک تازو گره شریعت بینچون جوڑ کری دیا مرشلا اڈینن سلام دی شریعت بین چی کم فیصلہ او کی مرشلا اڈینن ستبدا اجازت کی چاگا مسترد تاسو خیال را گئی عرض میں داو چی اسلام سوقی شده دا باول پا دی خپل زان حاوی کئے خپل ځان هغې نه رستو بیا چې ستا په لاس کې وس او طاقت و بیا به په ملک حاوي کې د ملک زه ویم دعا کوم دا ټول مولیان لګیا دي خدای پاکه د دې ملک قانون اسلام کې نو زه حق به جانب ځکه یم چې زما وس کې نشته تاسو پې امین ووایئ چې ملا دعا کوي تاسو امین پې وایئ تاسم حق بجانب یہ ذکر چی ملک شریع نظام را وسکل نستاسو وسک دے نظام را وسک دے تو آیا چی موجودہ حکمران طبقہ اغا کعبے تلارشی و دعاو کی چی خدای دا پاکستان قانون قرآن کی اغا جی دعا کئی چی خدای دا پاکستان قانون قرآن کی دے دیدہ سی مثال دے لکہ ما گلاس دو بولاس کی نیولے دے ڈک گلاس اوزم چې یا الله وبره کې یا الله وبنشته اوزم یا الله وبره کې نو دا خو صحیح خبره اوس ګلاس ما لاس کې نیولې خولې سره اوزم یا الله وبره کې یا الله وبره کې تاسو ته به زه بیوقوف نه ښکارم چې لکه خولې سره دې ګلاس نیولې دا خو خولې ته که کنه تاسو پوه شوې چې الله ته به د هغه شي دعا کې چې کوم ستا په وس کې نه کم شے چی ستا پوس کی دے انسان مجبور محض دے که زمون دا عقیدہ شی چی انسان مجبور محض دے نو بیا پا دنیا کے چی سب گناہ انسان کئی پا قیامت کے داغا نا مواخذہ چی دا یقینی ظلم دے زکا چی درمیان قار دریا ہم چو بندم کر دئی باز میں گوئی که دا مکن ہوشیار باز دریاب کی دی غو پکڑے میں موراتوے چی لمنیم لم دے مکن دا خو ظلم دے انسان مجبور محض نه دی انسان ته الله د خپلو ارادو اختیار ورکړی دی چې انشاء فلیومن و انشاء فلیکفر که دې خوښه شي مسلمان شه که دې خوښه شي کافر شه خو په اسلام کې دې خیر دی او په کفر کې دې خیر نشته زما عزیزانو نو مسلمان قوم ټول دور دوب چې دی هغه به دې دپاره وایي چې د ملک قانون قرآن شي قرآن دمونو لنه دی راغلی قرآن تبرک حاصلونو لنه دی راغلی قرآن دی لنه دی راغلی چې ته منډۍ لمیخه بوځې او قرآن لاندې تېره کړې چې وچه دا خدای د پلار مې په نرخ کې خرڅه کړي یا سړی بیمار شه او قرآن پې ووایې چې خدای جوړې کړي یا سړی مړ شه او قرآن ورپسې وایې چې اله اوس اخلاص کړه په قبر کې نه قرآن دنیا لراغلی او دنیا کې د مسلمان د ژوند آئین او قانون ستا ټول نظام زندگی چې دا داغې قانون هغه به قرآن بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم عملی طور چې قرآن کم رنگ کې دنیا ته پیش کړی دی هغه ټولې نقشې موجودې دي جماعت خدای دې مبارک کی چا چې جوړ کړی دی الله تعالی دې ورته ذخیره په آخرت کې وګرځي او په تاسو دې خدای پاک په منځونو باندې آباد کی خدای دې تاسو ټول آباد لري چې په دې دومره نازک وخت کې دا وخت کې تقریرونو لسو خوزګاري یا تاسو وخت وویستو رالئ
خدای دې تاسو ټول سره خو کی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح اتباع دې الله ستاسو زماده ټول نصیب فرمایي واخر دعوانا اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم انا نسالك العفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره اللهم تب علينا قبل الموت وارحمنا اللهم تب علينا قبل الموت وارحمنا اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من اللهم انا نسالك العفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره اللهم تب